بسم الله الرحمن الرحیم. مونږه ارے سٹارټ کړی و. ارے کې مونږه لینیر ارے وکتلو. په هغه کې مونږه ټولو نه پهله د ارے ډیکلریشن وکتو، بیا هم سټیټیک انیشیلایزیشن وکتو، بیا د ډیفرنٹ ډیټا ټایپ ارے هم وکتو، بیا پکې مونږه ډاینامیک انیشیلایزیشن د ارے والا وکتو. بیا د هغه نه بعد په تیر کلاس کې که تاسو خیال وکړو، په تیر لاست کلاس کې مونږه سیکوینشل سرچینګ یخ ته چې مونږه بله نامات شی اخلو، وخت نه مونږ لینیر سرچینګ هم یایو. نو سیکوینشل سرچینګ څنګه کیږي یا لینیر سرچینګ څنګه کیږي، نو هغه مونږ کتلی و. اوس د نه علاوه مونږ ورته سیریل سرچینګ یایو. په نن کلاس کې د مونږ چې کوم مین ټاپک دی هغه څه شی دی، هغه باینري سرچ دی. دلته به زه تاسو ته ولیکم مونږ نن څه شی کوو. مونږ نن کوو باینري سرچینګ. په باینري سرچینګ کې اول مونږ څه شی وکړلو، دلته مونږ ډیکلریشن وکړو د یوه لیست والا. ګوره ډیکلریشن دا ډیکلریشن شو، ورسره مونږ سټیټیک انیشیلایزیشن وکړلو او کمپلیټ یو بلاک ورته مونږ اساین کړلو. 10 ویلیوز مونږ اساین کړلې دغه لیست ته. اوس په دغه لیست کې که زه وغواړم چې زه ډاینامیکلی سرچ وکم، نو په باینري سرچ کې مونږ ته پته ده چې کومه ډیټا وي، په هغه کې سټارټ ډیټا، این ډیټا او میډ ډیټا دی مونږ سره څه شي په دغه کې ډیویژن وکړي، په دوو کیټګریز کې ډیوار شي، په لوور کې او په هایر کې د میډ په بیز باندې میډ فایند کړي. نو دغه دپاره مونږ سره څه ویریبل نور ریکوایر دي. اول فار ایگزامپل ان هغه نمبر چې کوم به زه سرچ کوم، آی مونږ سره لوپ آیټریشن ویریبل شولو. میډ مونږ سره چې دغه لوپس چې کوم مطلب مونږ سره میډ ویلیو هغه شوله. سټارټ مونږ سره اولنۍ ویلیو کومه ده او اینډ مونږ سره څه شی دی، لاست ویلیو کومه ده. او کله چې مونږ سرچینګ وکړو، یو نمبر مونږ سرچ کړو، نو هغه به مونږ سره په کوم لوکیشن باندې وي، نو لوکیشن به مونږ سره په څه شي باندې سټور کیږي، په لوکیشن باندې. اوس ضروري خو نه ده چې ما سره یو ویلیو چې کله زه په سرچ کې ویر کړم به دلته په دغه لیست کې اگزیسټ کیږي. که اگزیسټ شوه نو په کوم لوکیشن باندې اگزیسټ کیږي. دغه دپاره به زه څه وکړم چې کوم ما سره لوکیشن ویریبل دی، دا به انیشلی زه د -1 نه زه به کنسیډر کړم چې لیټس چې ویلیو ما سره نشته په دغه لیست کې. که بیا فایند شوله نو فایند له به زه سپیسیفیک ویلیو ورکړم. نو اوس که تاسو خیال وکړو مونږ سره سټارټ انډیکس د دغه لیست څه شی دی، دا مونږ سره 0 دی. لاست انډیکس چې اینډ مونږ سره څه شی، لاست مونږ سره دی د دغه سایز -1. نو سایز -1 نه مونږ سره څه شی راوځي، 9 راوځي. دلته به زه کمنټس کې ورته هم لیکم چې همیشه دپاره اینډ د ارے دی مونږ سره برابر وي د څه شي، سایز -1. نو سایز مونږ سره څومره دی د ارے، سایز مونږ سره 10 دی. نو اینډ ویلیو مونږ سره په کوم پوزیشن باندې راغله، دا په 9 پوزیشن باندې راغله. کلیر شوله؟ ها کلیر شوله؟ وایه چې کلیر شو یا کلیر نه شوه؟ کلیر شوله، ګډ. مخکې اوس مونږ څه شی کوو، مونږ هغه ویلیو ډاینامیکلی ورکوو چې کومه مونږ سرچ کوو. نو زه به دلته ولیکم چې انټر any number. a number نه به زه څه شی جوړ کړم، any number to be search to be find یا search /search. هغه ویلیو چې کومه ته غواړې چې ته څه شی کې سرچ کړې هغه ویله ویر کړه. په سی ان باندې به ویلیو واخلي او به مونږ سره سټور کړي په څه شي کې، په دغه ویریبل څه شي کې، څه شي کې، په دغه ان کې که نه. داسې کسې لکه چې په فرسټ ټایم ورته دا شی نه. ښه زه به اوس په وایل لوپ کې دننه زه به څه شی ورکړم، زه به ولیکم چې سټارټ is less than or equal to end. مطلب که کومه پورې لاړ شه، د سټارټ نه تر لاسته پورې لاړ شه. زه به دلته څه شی وکړم، زه به میډ ویلیو، سمپل خبره، میډ ویلیو به فایند کړم که نه، میډ ویلیو به فایند کړم. میډ به زه څرنګې فایند کړم، سمپل سټارټ جمع اینډ، او دا دواړه څه شی دی، دا به زه ډیوایډ کړم په 2 باندې. نو ما سره به څه شی راوځي، میډ به راوځي که نه. نو دغه نه به ما سره میډ راوځي. ښه فار ایگزامپل اف مونږ سره چې دا کوم لیست دی، په لیست کې چې دا کومه د میډ ویلیو ده، میډ کې به مونږ سره څه شی راشي، که دا ډبل ایکول وي د څه شي د دغه نمبر. کلیر شوله؟ نو څه شی وکړه، نو دلته سمپل ال او سی لوکیشن والا ویلیو اپډیټ که د نوی لوکیشن والا ویر که، مطلب دا میډ ورته اساین که. کلیر شو که نه؟ دلته به زه څه شی وکړم، بریک. په بریک باندې ما څه کړلو، دا لوپ ما ټرمینیټ کړلو. دا خو یو کنډیشن شو اف. دلته به زه بیا ولیکم ایلس. په ایلس کې به څه شی ویر کړم، په ایلس ورسره ایلس اف ملټیپل کنډیشن دی. ایلس اف کې به ویر کړم چې که دا نمبر چې کوم ما په رن ټایم باندې ویر کړی دا لیس وي د څه شي نه، د ارے د میډ نه.
دا چې کوم نمبر زه سرچ کوم که دا ما سره د ایرې د میډ نه مطلب د ایرې په میډ باندې یوه ویلیو پرته ده د هغې ویلیو نه که کم وي نو بیا څه شی وکړه بیا یې موږ سره اینډ چې کوم دی اینډ ته څه شی ساین کا میډ ماینس ون مطلب دا که دا اوس ما اینډ اپډیټ کړلو که دا ویلیو یې ما سره په دغه لیست کې د میډ نه وړوکي د میډ نه وړوکي نو اټ مین چې دا په اپ چې کوم پیله پورشن دی په پیله پورشن کې راغلی او که مثال په طور باندې داسې نه وي نو بیا څه شی وکړه ایلس دوه کیسز دي که نه ما سره بیا نو بیا ما سره سټارټ چې کوم دی سټارټ اخته یې ساین که څه شی میډ پلس ون مطلب دا چې د میډ پسې چې کوم لوکیشن دی هغه سټارټ ویلیو شوله نو دوی خبرې یا به مطلب په سټارټ کې راسي یا به په اینډ کې رادرومي که په سټارټ کې وه په سټارټ کې ولیکه او که په اینډ کې وه په اینډ کې ولیکه کلیر شولو ښه دا اوس وشولو دغه نه بعد به زه څه شی وکړم اف کنډیشن به یوز کړم اف که لوکیشن کې یې ما سره ډبل ایکول ټو ماینس ون که دا ویلیو نه وي ضروري خو نه چې دا به وي که دا نه وه فایند شوې نو بیا څه شی ولیکه بیا ولیکه چې سی آوټ په سی آوټ کې څه شی ولیکه ان یا به زه ډایرکټ دلته ان هغه ویلیو او دلته به څه شی ولیکم دا به ولیکم چې ناٹ فاوند مطلب چې دا کومه ویلیو ما په سرچ کې ور کړې ده دا فایند نه شوله ای ان ډي ایل شوله یا به زه ولیکم چې ایلس په ایلس کې به زه ولیکم چې سی آوټ په دغه ان کې چې کومه ویلیو ده دا به زه په ډبل کوډ کې ولیکم لږ سپیس په پسې ورکم چې فاوند ایټ انډیکس په کوم انډیکس باندې سپیس په لږ ورکم انډیکس په ما سره څه شي ده انډیکس په دلته ولیکم انډیکس الریډي موږ دلته په لوکیشن کې اچالی که نه زه به دلته لوکیشن ولیکم ای ان ډي ایل ختم شولو دغه نه بعد موږ څه شی کړی لوپ هم بند کړی دی اوس دا پروګرام به زه څه شی کړم دا به زه سیو کړم زه به دا سیو کړم په څه شي باندې ایرې انډرسکور ما سره فار ایگزامپل دا کومه پورې تللی د 10 پورې نو دا به زه کم 11 هم شته دی دا به 12 شي 12 او په 12 کې به زه دلته څه شی ولیکم زه به ولیکم باینري انډرسکور سرچ د باینري سرچ شولو اوس به زه دا کمپایل کم کمپایل مې کړلو دلته که چېرته ایرر پکې وي نو ایرر به ما ته وښیي ایرر پکې نشته چې پکې نشته نو دی څه شی وکړلو مالی یو ایگزیکیوټیبل کوډ را کړلو اوس دا ایگزیکیوټیبل کوډ به زه رن کم او زه به د ویلیو سرچ کې ویر کم او بیا به یې چک کم چې په کوم لوکیشن ماله راکوي دا مې رن کړلو فار ایگزامپل دلته ما وله څه شی وکړو دلته ما 20 ویر کړلو نو 20 که تاسو خیال وکړو په فرست انډیکس باندې یا په 1 باندې انډیکس باندې شته دی او په 1 انډیکس انټر مې کړلو نو تاسو کتای شو 20 فاوند اټ انډیکس 1 انټر مې کړلو بیا بیا به رن کم دلته به زه ویل کم 100 په لاس انډیکس لاس انډیکس موږ سره څه شی سایز -1 9 نو دلته مې رن کړلو تاسو کتای شو چې 100 یې ما سره فاوند شو په څه شي په 9 انډیکس باندې لیټس چې دلته زه څه شی ورکم 110 ورکم 110 خو نشته که نه دلته ما ورکړلو 110 انټر مې کړلو نو 110 ناٹ فاوند ان د لیست اوس په دلته راشو زه به یې تاسو ته وښیم ګوره دلته ما سره یوه لیست دی په دغه لیست کې ما سرچ وکړلو ګوره دا په 0 انډیکس دا په فرست دا په سیکنډ دا په تھرډ دا په فورث ففت 6 7 8 9 دا 9 انډیکس پورې ما سره دا لیست دی په دغه کې چې کومه ویلیوم ګورئ نو تواله به څه شیر کوي د هغې انډیکس پیر کوي که ایګزیسټ کېږي که نه ایګزیسټ کېږي ګوره زه دلته یو ویلیو ویر کوم فار ایگزامپل ما 70 ویر کړلو 70 مې وکړو 70 په کوم انډیکس دی په 6 انډیکس دی انټر مې کړلو 70 فاوند انډیکس 6 نو دا یې موږ سره انتهایی فاست لکه که تاسو کوېسچن دا ممکن دی چې کړی وای چې په لینیر سرچ او په باینري سرچ کې څه فرق دی باینري سرچ کې نارملي موږ سره چې دا کوم لیست دی دا لیست څه شی وکړي انیشل ویلیو لاست ویلیو دغه نه موږ سره میډ ویلیو راوباسي نو د دغه میډ ویلیو په بیس باندې دا ډیوایډ کړي په لوور رینج کې فار ایگزامپل دغه ځای نه لاندې چې کومې دا ویلیو شو دا یو ځان له رینج کړي او دا یې موږ سره څه شی کړي دا یو ځان له رینج کړي نو کله هم چې یو ویلیو فار ایگزامپل په دغه لوور رینج کې ورته میلاو نه شي نو بیا څه شی وکړي هغه ډایرکټلی سکیپ کړي هغه یې کنورټ کړي مطلب په دغه لیست کې که دلته د میډ ویلیو نه لاندې ویلیو وه مطلب دغه سرچینګ ویلیو که د دغه لیست د ویلیو نه کمه ویلیو وه نو لاندې یې سرچ کړي حولنۍ خبره دا چې په باینري سرچ کې به تاسو سره څه شی وي دا ویلیو چې کوم ته ورکوي دا به تاسو سره په آرډر کې وي نو آرډر کې ویلیو به بیا تاسو سره په دغه باندې سرچ کېږي
ډیویژن پکې کیږي دا سپلیټ کی بیا یې موږ سره فردر سپلیټ کی بیا فردر سپلیټ کی یا پورې سپلیټ کیږي چې کومه پرې تاسو سره شي د ویلیو ریزلټ نه راغلی نو هوپفولي چې تاسو ته به د باینري او چې کوم موږ سره سیکوینشل سرچ دی په سیکوینشل سرچ کې اولنې چې کوم سرچینګ ویلیو د پیله ویلیو سره کمپیر کی بیا د سیکنډ سره بیا تھرډ سره بیا فور سره حتی تر لاست پورې که میلاو شوه نو انډیکس ریټرن کیو که میلاو نه شوه نو میسیج ورکړي چې نشته او په دغه کې موږ سره ډیویژن وکړي په دوو ګروپ کې سپلیټ کی اول که مثال د ویلیو موږ سره په هایر ګروپ کې راتله نو لوور کمپلیټلی اګنور کی په هایر ګروپ کې سرچ کی که د ویلیو موږ سره په د میډ نه لوور کې راتله نو د هایر ګروپ کمپلیټلی اګنور کی په دغه ګروپ کې سرچینګ وکړي او یخ په بیس د کمپیریزن په بیس باندې موږ سره شی کیږي دا بار بار ډیویژن کیږي او ډیویژن نه بعد موږ سره هغه پورې دا پروسس رواني چې کومه پرې د ویلیو یا ریټرن شوی نه وي فایند اوټ شوی نه وي او یا مطلب دا چې د ویلیو موږ سره په لیست کې نه وي نو هوپفولي چې تاسو ته به چې کوم ډاینامیک سرچینګ وي موږ سره باینري سرچ دا به تاسو ته کلیر شوی ضروری خبره ده چې که تاسو کې کوم خلک ما په فرست ټایم باندې کسي نو په یوټیوب باندې چینل کایندلی @عبدالناصر افریدي دا سرچ کې دا تاسو ځان سره سبسکرایب کې او بیل چې کوم آیکن دی پریس کې چې تاسو ته د نوي ویډیو نوټیفیکیشن راسي که څوک مو په ټیک ټاک باندې ګوري نو کایندلی په سرچ کې به ولیکو پروفیسر PROF پروفیسر عبدالناصر افریدي په دغه باندې به تاسو ته د ما چې کوم پروفایل وي ما کوم اکاونټ ته به په راشي نو کایندلی تاسو دا فالو کې او هر ویډیو ریپوسټ کوئ شیر کوئ او فیورټ کې اچوئ نو انشاءالله تاسو ته به ډېر لرنینګ کیږي جزاک الله خیر